اوس د دې ښار د خلکو بدې ردې په ما هم نه لګي د دې کنځلو سره ځان مې بلد کړی دی نو اوس د دې ښار د هر موټر شیشه په شوق پاکوم غزل دی چې ولې د فکر شو بدل پښتونه ولې د فکر شو بدل پښتونه غیار جوړ کړی درته چل پښتونه خر یو مننه خر یو بچی د دهشتګرد یادوي در پورې خان دي مکمل پښتونه او دا ته چې درومې د پردو په لارو سالار صاحب دا ته چې درومې د پردو په لارو ښکاري چې سم شولې پاگل پښتونه او اباسین صاحب راشه په سمه لار ځان وپېژنه در څو به ناست وي په مورچل پښتونه راشه راشه په سمه لار ځان وپېژنه در څو به ناست وي په مورچل پښتونه او تر 21مې صدۍ ورسېدې ضمیر وایي تر 21مې صدۍ ورسېدې ځاز دې کم دی د نوبل پښتونه تل باچا خان بابا په خوب کې راځي کوي خمیش درته کنځل پښتونه تل باچا خان بابا په خوب کې راځي کوي خمیش درته کنځل پښتونه او خلکو سپوږمۍ ته سفرونه کوي خلک سپوږمۍ ته سفرونه کوي تاله دقت نه درځي چل پښتونه او د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ محبوب چې ووینم ستا حل پښتون ډېره مننه د بل نظم اجازت نشته خو بخښنه غواړم چې نظم دی چې عنوان یې دی زه په پټپاس باندې لوی شوی یم وایي چې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې په ژوند ستومانه شومه اوس خوشحالي خوند نه راکوي ځمکه مې نه مني د ځمکې خلک مې هم نه مني خپلې ژړا سره بلد یم اوس نه بوسنېږم خپلې ژړا سره بلد یم اوس نه ګوګنېږم د بدو ورځو لږو تندو نه اوس نه یېرېږم اوس د دې ښار په رنګینو کې مزه پاتې ده نه اوس د دې ښار په سړکونو مې خپې هم نه سوځي اوس د دې ښار د خلکو بدې ردې په ما هم نه لګي د دې کنځلو سره ځان مې بلد کړی دی نو اوس د دې ښار د هر موټر شیشه په شوق پاکوم اوس د دې ښار د هر موټر شیشه په شوق پاکوم چې چوک کې سره ماته شي بله زه په منډه لاړ شم په یو لازه کې د موټر شیشه بیا پاکه کړم او خان په نیمه کښو شیشه کې لاس راوباسي تصور او خان په نیمه کښو شیشه کې لاس راوباسي د داسې نور دې نه په شوق والم خوشحاله شم او بیا په منډه باندې بل موټر ته ځان ورسو او بیا سالار صاحب او بیا په منډه بل موټر ته ځان ورسوم داسې یو ورځ تر ډېرې نه مې چا چغې اورېدې نه مې چا ویښ اورېدو چې موټر ودرېدو تاج صاحب چې موټر ودرېدو نو یو خپه مې چوره وه خلکو راخلاص کړه به سمدستي یې په فوټپاث واچولم د دې موټر نه یو مظلوم سړی راښکته شولو ما ته په بدو ردو سر شو په کنځلو شولو چې اسکرې پسې د ځان مړ کړو د خدای ظالمان سترګې دې اوږدې دي د خدای څخه په خاوره موړ شي سترګې دې اوږدې دي د خدای څخه په خاوره موړ شي په خیراتونو باندې موږ نه شو سوالونه باندې موټر ته وختو زه یې راوارثه پرېښودم موټر ته وختو زه یې راوارثه پرېښودم ولې چې زه محکوم ماشوم په فوټپاثونو لوی یم زه په پستو بسترونه زه په سوالونو لوی یم ما د خانانو د موټرې شیشې ښې پاکې کړې زه په فوټپاث باندې بېوسه ناوارثه پروت یم اوس خیرات غواړم کنډک یم تر اوسه پورې د قیامت ورځې د راتلو د انتظار نه مخکې په ژوند ستومانه یم اوس خوشحالي خوند نه راکوي په ژوند ستومانه یم اوس خوشحالي خوند نه راکوي